بسم اللہ الرحمن الرحیم منگ رضو پر سسٹمک ہسٹالوجی کی اور فیمل ریپروڈکٹیو سسٹم کی اور میں مری گلینڈز بانی خبری کھو یا پا تیونو بانی خبری کھو منگ وی تیونو چی دی نویداد یو تغیر خوڑل ہے در سویڈ گلینڈز یو تغیر خوڑل ہے شکل سخی بارت ہے منگ وی چی اچینجی تو سویڈ گلینڈز اینڈ سب کوٹان سلو منگ وی چی پخپلا در یو تغیر خوڑل ہے سویڈ گلینڈ غوده دا اصلا دا یو سویڈ گلینڈ سا ده خو دا غیخ پل شکل تا تغییر ور کرده ده چه تر سب کوتان سلایر که ده جول لانده پا سب کوتان سلایر که پا خزو و نارینو دوارو که موقعیت لری یعنی هم پا خزو که موقعیت لری هم درنگ هم پا نارینو که موقعیت لری چیر تا موقعیت لری پا سب کوتان سلایر که یا ده پوستکی لانده دلتا موقعیت لری وای چی دغه غودوات یا دغه غوده په ماشوم توپ کې یا په نیو زیږیدلو ماشومانو کې بیا په چیلډرن کې بیا ماشوموالي دوره کې لږ تکامل کړی خو کله چې یو ښځه خصوصا ښځې بلوغ ته رسیدو سره په ښځو کې د شهمي نس او همدارنګه د نورو کنیکټیو ټیشو د دې سره تکثر له کبله دغه غوده په زیاته اندازه سره وده ونه شونه ما کوي خو په نارینهو کې دغه تکامل دوره بتی ده سلو ده په ښځو کې په زیاته اندازه سره تکامل کوي د دې غودواتو تکامل په ښځو کې د حاملګۍ تر دورانه پورې دومره نه وي ناقص پاتې وي خو په نارینهو کې د بلوغ نه وروسته نور تکامل نشي کولی هره غوده چې ده هر غوده چې ده داری پنځلو سنه نیولې تر شلو لوبونو څخه جوړه شوې ده یعنی هر غوده چې ده لوبونه چې دي لوبې دا په خپله هره یو کمپلیټ ګلینډ سي ده یا هر غوده چې ده دا د پنځلو سنه نیولې تر شلو لوبونو څخه جوړه شوې ده او بیا هر لوبه د یو مستقلې غوده په شکل د یو مجرا لري چې د غوده په سوکه کې څنګه کې خلاصېږي د دې لوبونو په منځ کې د دغې لوبونو په منځ کې د دغې لوبونو په منځ کې یو تعداد سپټاګانې وجود لري سپټا موجود لري یعنې د دغې لوبونو په منځ کې سپټا وجود لري څه شی وجود لري سپټاګانې وجود لري چې دغه سپټا چې ده په هغې کې کنیکټیو ټیشو او په هغې کې شهمي نس وجود لري او دغه سپټا چې ده وی دا هر لوب چې دی وی دا په څه شي باندې ویشي په لوبیولس باندې ویشي یعنی موږ وایو چې ټوله غوده چې ده هر غوده پنځلس لوبه لري بیا د دغې لوبونو په منځ کې سپټا موږ وایو چې سپټا چې ده بیټوین لوبس موږ وایو چې سپټا چې ده وی دا په خپله د لوبونو په منځ کې ښکته شوې ده دا هر لوب چې دی دا په څه شي باندې ویسي په لوبیولس باندې ویشي دغه لوبیولس ته موږ د دغې غودې یو فنکشنل برخه یا هغه برخه چې د دغې څخه افرازات صورت نسی یا سیکریټوري اسینس په نامه سره یادوو یعنی دا هر لوبیولس چې د سپټا په واسطه لوبه په لوبیولس باندې وویشل شو دغه لوبیولس ته یا دغه لوبیول ته یې موږ اسینس وایو یا فنکشنل پارټ وایو یا هغه برخې څخه عبارت ده چې د دغې په واسطه باندې څه شی کېږي افرازات صورت نسی یعنی دا په حقیقت کې افرازي یا اسینس برخه ده او د دغې دغه افرازي مواد چې دي وی دا بالاخره انټرا لیبیولر ډکت ته څه شو او په واسطه یعنې د دغه افرازي مواد د انټرا لیبیولر ډکت په واسطه چیرته ځي انټر لیبیولر ډکت ته داخلیږي ګوره کله چې د لیبیول کې اسینس برخه ده دلته افرازات وشي دغه افرازات انټرا لیبیولر ډکت ته ځي بیا انټرا لیبیولر ډکې بیا انټر لیبیولر ډکت ته څنګه کېږي انتقالوي کله چې انټر لیبیولر ډکت ته انتقال شي دغه انټر لیبیولر ډکټونه
سو انټرولوبیولر ریډکټونه یو د بل سره یو ځای کیږي او د هغې د یو ځای کېدو څخه یو لکټیفور ریډکټ پیدا جوړیږي، یعنی پنځلسو نه نیولو تر شلو پورې دغه انټرولوبیولر ریډکټونه یو د بل سره یو ځای کیږي او د هغې څخه یو لکټیفور ډکټونه جوړیږي. څه جوړیږي؟ ډکټونه جوړیږي. او دغه لکټیفور ډکټونه لږ څه توسو کوي په سوکه کې چې دې ته موږ د لکټیفور سینس وایو. څه وایو؟ لکټیفور ډکټونه چې دي موږ وایو چې لکټیفور ډکټونه چې کله جوړ شو دا قناتونه چې دي دا د تی په سوکه کې لږ پراخواله کوي، ډایلټ کیږي، چې دې ته موږ د لکټیفور سینس په نامه سره یادوو. دغه لکټیفور سینس چې دی دا د تی په سوکه کې د څه په نامه سره یادوو؟ د نیپل په نامه سره یادوو، یا دې ته موږ د اوفکس آف برس په نامه سره یادوو. یعنی مطلب دا شو چې دغه لکټیفور سینس چې کله د تی سوکې ته رسیږي دغې برخې ته یې موږ نیپل یا دې ته موږ اوفکس آف برس په نامه سره یادوو، چې دغه برخې چې ده دا فکس یا برکس برسټ په نامه سره یادوو. موږ وایو چې د دغې برخې دغه سکین یا پوستکه چې دی دا هایپر چې دی پیګمنټډ سکین لري، او په دغه کې چې کوم مسل وجود لري دا په خپله شی دی یو سموت مسل څخه عبارت دی، او د دغې د نیپل په شاوخوا کې چې کوم تور رنګه ساحه لیدل کیږي دغې ساحې ته موږ د ایرولا په نامه سره یادوو، چې دا په خپله یو هایپر پیګمنټیشن اراؤنډ د نیپل، یعنی هغه هایپر پیګمنټیشن یا هغه سبغي یا تورنګ ساحه کوم چې د نیپل په شاوخوا کې موقعیت لري دې ته موږ د ایرولا په نامه سره یادوو. اوس موږ وایو چې مایمری ګلاند چې دی دا د سویټ ګلاند یو تغییر خوړلی شکل څخه عبارت دی کوم چې د پوستکي لاندې موقعیت لري. هر ګلاند سه د پنځلسو نه نیولې تر شل لوبه لري. دغه لوبونه باید د سیپټا په واسطه باندې په لوبیول سویشل کیږي. دغه لوبیول ته موږ د غدې اسینس یا افرازي برخه یا سیکریټوري برخه وایو، چې دا خپل افرازات انټرا لوبیولر ډکټ ته انتقالوي. بیا دا انټرا لوبیولر ډکټ خپل افرازات بیا انټر لوبیولر ډکټ ته انتقالوي. دغه انټر لوبیولر ډکټ یو د بل سره یو ځای کیږي، یو لکټیفورس ډکټونه جوړوي. دغه لکټیفورس ډکټونه په نهایي برخه کې پراخواله پیدا کوي چې دې ته لکټیفورس سینس وایو. د دغې لکټیفور سینس نهایي برخه د دې د سوکي یا نیپل یا افکس او برس په نامه سره یادوو. موږ وایو چې کوم پوست سکن چې د کوم تی چې د سکن په واسطه کور شوی دی ته هایپر پیګمنټډ سکن دی، او بل عضلات یې په خپله سموت مسل دی. ایرولا یې کومه برخه ده؟ د هایپر پیګمنټیشن برخه ده کوم چې د نیپل په شاوخوا کې شی لري موقعیت لري. دا همدغه خبره ده چې دا په فارسی باندې درته تشریح شوی دی چې غدوات تغییر یافته عرقیا اند چې خارجن د پوستکي په واسطه باندې پوښل شوي دي، او په خپله د جول څخه لاندې زیات غدوات چې دي دا مرکبې په شکل کتله ده، او د لوبهای سخته شده سه. بیا هر لوب چې دی توسط انټر لکټیفور ډکټونو په واسطه باندې، او بیا دا په لکټیفور سینسونو باندې، بیا دا نیپل، او بالاخره دا هغه مخکینی سلیډ دی چې دلته بیا تشریح شوی دی. اپیتیل په خپله موږ وایو چې د ډکټونو اپیتیل چې دی کوبایډل اپیتیل څخه عبارت دی. اسینس یا الویلوس برخه کې په شاوخوا کې مایو اپیتیل وجود لري، چې دغه مایو اپیتیل چې دی دغه همدغې برخې ته شی ورکوي، تقلص ورکوي چې تر څو افرازات بیرون خواته وباسي. سیل جمع الویولر سیل جمع بیزل لامینا، او بل چې موږ وایو چې د پرګنانسی په اخیر کې دې افرازي مواد کلسټروم یا د ورګو په نامه سره یادوو، او وروسته د ډیلیوري سره د دې ډیلیوري څخه وروسته د همدغې افرازي مواد د ملک یا شیدو په ډول موږ وایو چې افرازي مواد فرق لري. موږ وایو چې د پرګنانسی په آخري برخه کې دې دغه افرازي مواد چې دي دا د چش په ډول وي، د ورګو په ډول وي، چې دې ته موږ د کلسټروم په نوم سره یادوو، یا ورګه اینډ آف پرګنانسی. او کله چې وروسته د ولادت څخه یا د ډیلیوري سره ډیلیوري څخه وروسته دې دغه افرازي مواد ملک یا شودي
اوس مونږ وایو چې دې کې دوه ډوله ساختمانونه دي ګلینډس دي چې یو افرازات یې میروکرین دي او بل یې اپوکرین دي یعنی په شیدو کې هم کاربوهایډریټ وجود لري همدارنګه هم پروټین او هم شحمیات پروټینی مواد یې د میروکرین په ډول باندې اګزوسایټوسس کېږي خارجېږي بدون له دې څخه چې هغه غودې هغه سطحي برخه یا د هیډ برخه تخریب شي تخریبېږي نه بدون د تخریب څخه بیرون خواته خارج او هغه چې شحمی مواد دي دا د اپوکرین په ډول باندې خارجېږي یعنی دلته چې کوم افرازي مواد بیرون خواته خارجېږي د نیپل په شاوخوا کې چې کوم سوري وجود لري دې څخه چې خارجېږي دلته حجروي غشا څنګه کېږي تخریبېږي یعنی حجروي غشا څنګه کېږي تخریبېږي نو اوس مونږ وایو چې یو میروکرین دی مثلا مونږ وایو چې شیدو په ترکیب کې کاربوهایډریټ شته د شیدو په ترکیب کې پروټین شته او شیدو په ترکیب کې شحمی مواد شته خو پروټینی مواد افراز د میروکرین په ډول باندې او د شحمی مواد افراز د اپوکرین په ډول باندې شکیږي صورت نسی یعنی پروټینی مواد د اینډوپلازمک ریټیکولم ته ځي او پروټینی مواد د اینډوپلازمک ریټیکولم په واسطه جوړیږي بیا ګولجی جهاز ته رسیږي ګولجی باډی ته او بیا واکیول په شکل راځي او وروسته د اګزوسایټوسس په ډول باندې بدون د غشا د تخریب څخه یا بدون د غشا د صدمې څخه بیرون خواته خارجېږي خو شحمي مواد چې دی اکثره د حجراتو په راس کې تجمع کوي او خارجېدو په وخت کې د حجرې د غشا یو قسمت ورسره څنګه کېږي تخریبېږي څنګه کېږي تخریبېږي دا مواد د الویولر سیل په واسطه باندې څنګه کېږي جوړیږي چې دغه حجرات پر قاعدوي غشا باندې شی لري استناد لري یعنی الویولر سیل دي یعنی دغه الویولس برخه چې اسینس ته دغه مواد افرازي شو دې جوړیږي د الویولس اسینس کې جوړیږي او دې په شاوخوا کې مایو اپیتیلل سیل وجود لري او دغه الویولر سیل چې دا مواد جوړیږي چې دا ټول په بزل لمینا باندې شی لري استناد لري که مایو اپیتیلل سیل وظیفه هم دلته داره چې دا په افرازي خطه باندې یا سیکریټیډ پورشن باندې یا الویولس باندې یا الویولر سیل باندې فشار راوړي تر څو دغه افرازي مواد بیرون خواته څنګه کې وباسي تر څو دغه افرازي مواد څنګه وکي بیرون خواته خارج کړي یعنې په دغه برخه باندې فشار راوړي مونږ وایو چې ډیولپمنټ آف بریسټ چې دی د دغه وده او نشونما چې ده دا زیاتره د استروژن او پروجسترون هورمون په واسطه باندې صورت نیسي او بل سیکریشن آف بریسټ چې دی دا د لیکټوجینیک هورمون په واسطه چې هغې ته مونږ پرولکټین وایو دې په واسطه کېږي او بل اکسریشن آف ملک چې دی دا په خپله د اوکسیتوسین هورمون په واسطه باندې صورت نیسي چې دا راځي د مایو اپیتیلل سیل ته تقلص ورکوي او مایو اپیتیلل سیل راځي په سیکریټوري پورشن باندې فشار راوړي تر څو دې دغه افرازي مواد بیرون خواته وباسي ګوره ډیره مهمه او اساسي خبره ده مونږ وایو چې د بریسټ یا د سینو وده او نشونما چې ده دا د استروجن او پروجسترون هورمون په واسطه صورت نسی دا څو خبرې ډیرې مهمې دي سړي ذهن نه غلطیږي سړی پکې نو مونږ وایو چې اول ځل لپاره چې سینې یا تیونه یا بریسټ یا مایمری ګلاند وده او نشونما کوي دا د استروجن او پروجسترون هورمون تر تاثیر لاندې کوي سیکریشن آف بریسټ دی مطلب دا ده چې د شیدو د افرازولو دنده مونږ یو چې الویولس یا سینس په واسطه باندې شیدې افرازېږي دغه د شیدو د افرازولو دنده چې ده دا د لکټوجینیک هورمون یا د پرولکټین هورمون په واسطه صورت نیسي مونږ وایو چې د پرېګنانسۍ په آخري وختونو کې د څه شي په آخري وختونو کې د پرېګنانسۍ په آخري وختونو کې او یا د ولادت په وخت کې د پرولکټین هورمون سوی ډېره لوړی ځکه لوړی چې دا دلته د شیدو د افرازولو یا سیکریشن دنده په غاړه لري خو وتل د شیدو چې دی وتل دغه شیدو یا د ملک وتل د نیپل د سوکې څخه دا د کوم هورمون وظیفه ده دا د اوکسیتوسین هورمون وظیفه ده کله چې یو ماشوم د مور دغه نیپل یا د تی سوکه په خوله کې ونیسي په دغه وخت کې اوکسیتوسین هورمون څنګه کېږي افرازېږي د پیچیوټری ګلاند د پاسټیرو لوب څخه اوکسیتوسین هورمون افرازېږي دغه هورمون څه وخت افرازېږي هغه وخت افرازېږي کله چې ماشوم د تی سوکه یا نیپل په خوله کې ونیسي دلته اوکسیتوسین هورمون افرازېږي دغه اوکسیتوسین هورمون چې کوي دغه اوکسیتوسین هورمون راځي په مایو اپیتیلل سیل باندې شي
تقالوسی خاصیت لري مایو اپیتیلل سیل ته کنستراکشن ورکوي کله چې مایو اپیتیلل سیل ته تقبض یا کنستراکشن یا تقالوسی ورکړو دا راځي په کوم پورشن باندې فشار اوړي په سیکریټوري پورشن باندې فشار اوړي او کله چې فشار راوړو بل اخر دا د نیپل یا د تی د سوکې څخه د شیدو د وتلو دنده په غاړه لري نو اوکسیتوسین هغه هورمون دی چې د شیدو د وتلو دنده په غاړه لري او پروجسترون استروجن هغه هورمون دی چې د شیدو د جوړولو دنده په د بریست د ډیولپمنټ دنده په غاړه لري او پرولاکتین هغه هورمون دی چې شیدو د افرازولو دنده په غاړه لري من وایو چې دا یو سینه ده چې دا په انصاف خصوصا په نارینه او خزینه دواړو کې برست جوړ لري خو په خزینه او کې په زیاته انداز سره تکامل کړي ولی ځکه چې په خپل دغه تخزو کې د شمی انساج او د استروجن او د پروجسترون د هورمون د زیاتې پراز لکبله او بل اخره دا یو پرومیننت کېږي او بیرون خواته څنګه کې خارجيږي چې دلته دا سکین ده او بل اخره دا د پیکټورالس میجر مسل څخه ازله ده پیکټورالس میجر او پیکټورالس مینور ازلی دلته وجود لري د کنیکټیو ټیشو یا سسپنسوري لګامنټونه دي او د اډیپوس ټیشو دي چې په اډیپوس ټیشو اندازې په بریسټ یا سینو کې په زیاته اندازې سره وجود لري د په خپل لوبونه دي یو لوب دی د بل لوب دی د بل لوب دی دا هر یوب دا یو لوب دی دا بل لوب دی د بل لوب دا لوبونه دي دا هر لوب داخل کې په نورو کوچنۍ وو برخو باندې ویشل شوی دی چې هغې ته موږ د لیبیول په نامه سره د وګوره دا یو لیبیول دی دا بل لیبیول دی دا بل لیبیول دی دا بل لیبیول دی دا کوچنۍ کوچنۍ لیبیولونه دي دغه لیبیولونه دغه لوب په لیبیول باندې ویشل شو دغه لیبیول ته موږ د سینې اسینس برخه وایو یا الویلس هم ورته وایو چې شیدې همدلته سیکریټډ کېږي یا سیکریشن پورشن په نامه سره هم یادو بلوای چې بلوای د الکټیفیورس سینه څخه عبارت دغه ډاکټر منګر د الکټیفیورس ډاکټرونو په نامه سره دو یعنی په خپل لوبیولونو څخه سره یو ځکیږي یو الکټیفیورس چې جوړي ډاکټرونه جوړي د ته یو الکټیفیورس ډاکټر وایو د ته بل الکټیفیورس ډاکټر وایو د ته بل الکټیفیورس ډاکټرونه وایو دغه الکټیفیورس ډاکټرونه بل اخره په خپل نهایی برخه کې لګ لګ سره فراخه شوې دي یعنی وینې دغه برخه کې لګ لګ سره فراخه شوې دي ته منګ الکټیفیورس سینس په نامه سره دغه پراخترین برخه ته موږ لکټیفیورس سینس وایو دغه پراخترین برخه ته موږ لکټیفیورس سینس وایو دغه پراخترین برخه ته موږ لکټیفیورس سینس دغه لکټیفیورس سینسونو دغه نهایی برخه ته موږ به شی وایو نیپل وایو نیپل یاد تی د سوکی په نامه سره یادو د ته چی وایو تی سوکی یاد نیپل په نامه سره یادو شه دی جوړیږي دلته او بل اخره دا رزي دا دلته جوړیږي او دا چې کله راشي او بل اخره سینس ته او د سینس په برخه کې دلته جمع شوی نو مور کچې ته د سینس د تی د سوکی په برخه باندې فشار راوړي نو دلته افرازات د شیدو سره کې زیاتېږي ولې ځکه چې سینس کې په زیاته اندازه سره شودې څنګه جمع شوی نو که په دغه ساحه باندې فشار راوړي نو شودې د ماشوم خولې ته په خړ ډول زی وز دغه د شیدو د دغه ودی او نشنما د دغه سید د یا د بریسټ وده او نشونما دا د استروجن او د پروجسترون هورمون په واسطه شوې ده شیدو یې پراسې دی دا د هغه هورمون په واسطه باندې د پرولاکتین هورمون په واسطه باندې او وترې په خپله د اوکسیتوسین هورمون په واسطه شوی دی دا فیکټورالس میجر عضلې څخه عبارت ده او دی په خپله نیپل برخه ده او دی داخلي برخه کې ایرولا برخه ده او دی ایرولا ده د دې نیپل په شاوخوا کې دغه رنګینه یا توره برخه وګوره ده دا یو بریسټ دی دغه نیپل د دې نیپل په شاوخوا کې دا تور رنګه رنګینه برخه چې هایپر پیګمنټډ برخه ده دې ته موږ ایرولا په نامه سره یادو دا ایرولا برخه یې په زیات اندازه سره شی لري افرازی برخه ده او دغه ته موږ شی وایو ایرولا په نامه سره یادو دا هم لوبونه دي او لوبونه ورسته به په لیبیول باندې ویشل شوي دی پیکټورالس میجر عضله ده دا سیټ چې ګوري دا په زیاته اندازه سره اډیپوس ټیشو څخه عبارت دی ځکه چې سینه کې د اډیپوس ټیشو اندازه زیات ده نو همدغه وجه ده کله چې په سینه باندې یو فشار واردېږي یا ضربه واردېږي هلته یو فټ نیکروزس منځ راځي چې ورسته موږ به په پتالوجي کې وایو او بیا هلته یو سالډ مسنه
سره دي دا سالټ مسل ډې ډې اکس به ده تومور سره لک سخت ده زکه چې فټ نیکروز دې به درد او ټول شي یعنی د اسینس برخه سره عبارت او د نیپل دې او د رنګ برخه هایپر پیګمنټډ برخه ته د رول په نام سره ده دا او مونږ د سیډیو هغه میموګرافي ده دغه په واسطه باندې مونږ کولای شو چې د سیډیو کې مختلف پاتولوژیک حالتونه وګورو د فقره یو نارمل حالت نارمل سینه ده او دلته اوس وګورو چې میموګرافي کې خودل شوی ده د یو مالیګنانسی یا توموري حالت څخه عبارت ده دا وو فیمل ریپروډکټیو سیستم چې ان شاء الله مونږ درته په مکمل ډول سره ختم کړو ان شاء الله مونږ به د میل ریپروډکټیو سیستم کې یو درې یا څلور لیکچر دی دا ان شاء الله په نورو لیکچرونو کې تشریح شي تر بل لیکچر پورې تاسو په لوی بخښنه خدای سپارو د خدای په امان.